بسم الله الرحمن الرحیم. نن لیکچر کې به ان شاء الله موږ ډسکشن کوو په ایسکزي سټوریج باندې سټوریج کنفیګریشن باندې. که آسان الفاظو کې زه ورته ویم سین کنفیګریشن به موږ کوو. سین سافټویر بیس کنفیګریشن به کوو. یو خو موږ سره هارډویر بیس وي سټوریج وي او یو موږ سره سافټویر بیس وي. که زه سمپل معمولي شانتې دلته تاسو ته د سافټویر بیس لږ کنسپټ کلیر کړم. سین هارډویر ډیوایس وي، دلته موږ سره په دې کې هنډرډز اف ټي بي پیرابایټس هارډ ډرایو لګېدلې وي، مختلف هارډ ډرایو لګېدلې وي او دا دلته دې خوا سویچ سره کنیکټ وي، ایتر سویچ سره فایبر چینل سره کنیکټ وي سویچ، او دلته موږ سره فایل سرور کنیکټ وي، ایچ بي ایل اینډ کارډز وي. اوس دلته موږ سره یو فایل سرور دی، یو بل سرور دی، هغې ته ډیټا پکار ده. څومره ډیټا پکار ده؟ دلته چې څومره هارډ ډرایوز دي، ون هارډ ډرایو دی، دوه دي، درې دي، دا ټول موږ یو ځای کوو، مکس کولی شو، دې نه یو ډیسک کریټ کولی شو او دې ته موږ یو سپیس ورکولی شو. کنسیډر کړه دا موږ سره 2 ټي بي هارډ ډرایو دا دی، 2 ټي بي هارډ ډرایو دا دی، 2 ټي بي هارډ ډرایو دا دی او فایل سرور ته 6 ټي بي سپیس پکار دی. د دې ته 6 ټي بي سپیس هم ورکولی شم. د کوم ځای نه؟ د سین نه، د یو نه. دا خو موږ سره هارډویر بیس د هارډویر بیس امپلیمنټیشن دا لږ ایکسپنسیو دی، خو موږ راځو سافټویر بیس امپلیمنټیشن کوو. که تاسو سافټویر بیس امپلیمنټیشن کوئ د ایسکزي سین څه به چل به وکړو، موږ ته فایل سرور پکار دی. څه پکار دی؟ فایل سرور پکار دی. ضروري نه ده چې فایل سرور دی دا یو والا، دلته موږ سره فایل سرور پکار دی. اوس ضروري نه ده چې تاسو په دې ډومین کنټرولر فایل سرور دی په یو سیسټم باندې، بالکل ضرورت نشته دی. فایل دا به ما سره فایل سرور وي، په فایل سرور کې زموږ سیناریو کې دا زموږ ډي سی هم دی پلس فایل سرور هم دی. په دې فایل سرور کې ماته هارډ ډرایوز پکار دي، فزیکل هارډ ډرایوز پکار دي، خو ما سره فزیکل هارډ ډرایو نشته دی. زموږ به څه چل کوو، موږ به ورچوال هارډ ډرایوز کریټ کوو، ورچوال کار به کوو. تاسو 15 شپږ 15 چې څومره هم هارډ ډرایوز کنیکټ کوئ دلته تاسو کنیکټ کولی شئ. کنسیډر کړه دلته ما سره 1 2 3 4 5 15 هارډ ډرایو به زه کنیکټ کوم انشاءالله. ټول مطلب سپیس د ما سره 100 جی بي 100 جی بي 100 جی بي دا ټوټل څو شولو؟ 500 جی بي. اوس یو یوزر دی اوس موږ ته فزیکل هارډ ډرایو خو موږ سره نشته، ماته ورچوال هارډ ډرایوز پکار دي. که تاسو پریکټس کوئ، تاسو ورچوال هارډ ډرایوز کو اوریکل کې کار کوئ، تاسو یو ویم وی آر کې هم کریټ کولی شئ. فایل ته راشئ، بلکې سوري دلته ما کمپیوټر باندې هر یو اپریټنګ سیسټم باندې، خو شرط دا دی چې دا به رننګ نه وي، دا به آف وي. رایټ کلیک سیټینګ ته تاسو راشئ، دلته به موږ یو آپشن سټوریج ته او دې ځای نه تاسو ایډ کر دی جای چې څومره هم زړه غواړي خرچه ورباندې نه راځي. 2 ټي بي 4 ټي بي فلحال دا 2 ټي بي به سپورټ کوي، خو تاسو دې نه تقریبا 40 ټي بي ورچوال باکس دی، نیکسټ دی، ډاینامیک دی، فکسډ هم کولی شئ، ډاینامیک هم دا ولې 2 ټي بي پورې کریټ کا هارډ ډرایو تاسو کریټ شول سی شو اوکې کا. زه اوس راځم ډومین کنټرولر ته. ډومین کنټرولر باندې اوس موږ کنفیګریشن کوو. سټپ نمبر 1 څه چل به وکړئ، تاسو د سټوریج سروسز رول دی هغه رول به تاسو انسټال کړئ. څنګه به انسټال کوئ؟ سرور مینیجر ته تاسو راشئ، مینیج ته تاسو راشئ، ایډ رولز اینڈ فیچر، نیکسټ نیکسټ نیکسټ. دلته په فایل اینڈ سټوریج سروسز باندې کلیک کړئ، فایل اینڈ ایسکزي سروسز باندې کلیک کړئ. دلته موږ سره په ټولو کې اخر کې یو آپشن دی، هغې ته ویلی شي سټوریج سروسز او دا الریډي موږ سره انسټال دی. دا تاسو نه ریموف کولی شئ او دا بلټ ان انسټالیږي اپریټنګ سیسټم سره. صحیح ده؟ که زه دا چک کړم او زه دا ریموف کوم خو دا نه ریموف کېږي، مخکې که تاسو ریموف ته لاړ شئ دا نه ریموف کېږي. صحیح ده؟ خو دا الریډي انسټال وي. ګوډ. که اوس تاسو کنفیګریشن کوئ، کنفیګریشن دپاره اول سټپ موږ ته څه پکار دي؟ موږ سره ورچوال هارډ ډرایوز پکار دي. څه پکار دي؟ ورچوال هارډ ډرایوز. هغه ورچوال هارډ ډرایو خو الریډي موږ کریټ کړی دي.
فایل اینډ سټوریج سرویسز ته به راشي. دوباره سر نه راځم، سرور منیجر ته کنفیګریشن کوو. سرور منیجر نه بعد به څه چلو کوي؟ فایل اینډ سټوریج سرویسز ته به تاسو راشئ. صحیح شو. اوس فایل اینډ سټوریج سرویسز کې به زموږ کار کوم ځای کې وي؟ سټوریج پول به وي، ډیسک به وي، والیومز به وي. دې باندې به انشاءالله موږ ډسکشن کوو. صحیح شو. اول یو خبر یاد وساته، موږ به سټارټ الو د سټوریج پول نه، هغې نه بعد به بیا موږ ډسکشن، هغې نه بعد به ځو ډیسک ته، او هغې نه بعد به ځو والیوم ته. که زه وړوکی شانتې یو ډایګرام دلته ډرا کړم درته، موږ به څه چل کوو؟ اول به زموږ څه کار وي؟ پول. موږ به یو پول کریټ کوو، پول به پیژنو. پول نه بعد به کوم طرف ته ځو؟ ډیسک ته. او ډیسک نه بعد به کوم طرف ته ځو؟ والیوم ته. اول زه سټارټ علمه دی پول نه. پول دلته سټوریج پول دی. پول څه ته ویلی شي؟ د پول که سمپل اسان ډیفینیشن موږ وکړو د کمبینیشن اف سپیس اف ملټیپل فزیکل ایچ ډي ډي هارډ ډرایو. تاسو ملټیپل هارډ ډرایوز دی هغه ته رایوځای کړئ، هغې نه ته موږ یو سپیس کریټ کوو، هغې ته څه ویلی شي؟ سټوریج پول ویلی شي. د دې اسان اگزامپل ما سره یو هارډ ډرایو دا دی 2 ټي بي، یو هارډ ډرایو دا دی 2 ټي بي، یو هارډ ډرایو دا دی 2 ټي بي، یو هارډ ډرایو دا والا 5 ټي بي، دا والا 500 جی بي. دا ټول چې زه را یوځای کړمه دې نه زه یو سپیس کریټ کړمه، یو سپیس. دې ته څه ویلی شي؟ دې ته سټوریج پول ویلی شي. پوینټ کلیر دی انشاءالله؟ ګوډ. ښه، سټوریج پول به تاسو څنګه کریټ کوئ؟ زه اول دلته راغلم سټوریج پول ته. فعلا ما سره سټوریج پول نشته دی. که زه دلته بیک شمه، دلته رایټ کلیک کوئ، څه لیکلی دي؟ نیو سټوریج پول. دې باندې کلیک کوئ. که تاسو سټوریج پول دې ځای نه کریټ کوئ، دلته دې ټاسک باندې راشئ، دلته یې لیکلی دي نیو سټوریج پول، دې باندې کلیک کوئ. یوه خبره ده، هلته کلیک کوئ، دلته کلیک کوئ، هېڅ مسله هم نشته دی. ښه، زه یو نیو سټوریج پول کریټ کوم. دا کلیک کړه، نیکسټ کړه. دلته ماته ویلی شي چې سټوریج پول ته یو نامه ورکړه. ته هر څه نامه ورکولی شي، مطلب د سټوریج پول ته صرف لپاره کریټ کړې، ولې کریټ کړې؟ زه فی الحال نامه ورکوم SAN انډرسکور پول. ما ورته دا نامه ورکړله، ته ورته هر څه خپله نامه هم ورکولی شي. صحیح شو. ډسکرپشن هم ورکولی شي. نیکسټ کا. بل موږ د پول ډیفینیشن دا کړی چې پول از د کمبینیشن اف ملټیپل فزیکل هارډ ډرایو. دلته موږ سره هارډ ډرایوز دي. اوس هارډ ډرایو انتخاب کړه، کم هارډ ډرایو دي. یو ما سره دا هارډ ډرایو دی، اپشن کې ما سره موجود دی. یو موږ سره دا هارډ ډرایو دی، یو موږ سره دا هارډ ډرایو دی، یو موږ سره دا هارډ ډرایو دی. صحیح شو. دا ما انتخاب کړل. دا یو هارډ ډرایو فی الحال زه پرېږدم، بلکې دا فزیکل ډیسک 2 به زه لږ پرېږدم، مخکې دا به زموږ په کار راځي آپشن یې. صحیح شو. دا انتخاب کوئ او نیکسټ کوئ. او څه کریټ باندې کلیک کوئ. کمپلیټ کلوز باندې کلیک کوئ. زمونږ څه چلو شو؟ که زه سټوریج پول ته راشم، دلته اوس وګوره زمونږ پول کریټ شوی دی. سټپ نمبر 1 زمونږ وشولو. سټپ نمبر 2 کې به مونږ څه کوو؟ جی یس سر، تپوس کوم. سټپ نمبر 2 کې به څه کوو؟ اوس ایگزیکټلی اوس زمونږ پول خو دارې کریټ شولو. سټپ نمبر 2 کې به مونږ څه چل کوو؟ ورچوال هارډ ډرایوز به مونږ کریټ کوو. څه به کوو؟ ورچوال ډیسک به مونږ کریټ کوو. که تاسو ورچوال ډیسک کریټ کوئ، دې ځای هم کریټ کولی شئ. او مطلب دلته څه لیکلي دي؟ دلته to create a virtual disk start the new virtual disk wizard. دې باندې تاسو کلیک کوئ. که دلته نه کلیک کوئ، تاسو ایون دې ځای نه هم کریټ کولی شئ. ورچوال ډیسک ته به مونږ راشو. څه چل به وکړو؟ په پول کې به مونږ ورچوال ډیسک کریټ کوو. دې باندې به کلیک کوئ. نیکسټ. دلته زمونږ هغه پول دی، سین پول سټوریج دی، 5 ټي بي دی، تقریبا 5.5 ټي بي دی زمونږ. دا نیکسټ. دې ته یو نوم ورکړه.
چې ته هر څو نوم ورکول شي لیټ سه زه ورکوم چې دا چا لپاره دی دا سټوریج موږ چا لپاره ورکو سټوریج چا ته پکار دی فایل سرور لپاره بس سمپل یو معنامه ورکړل تاسو هر څه ورکولی شئ کلیر ده نیکسټ دلته به موږ سره سټوریج لی اوټ دی درې خبرې دي یو موږ سره سمپل دی یو موږ سره میرر دی یو موږ سره پیریټي ده سمپل والیوم باندې خو پوهېږي مطلب موږ سره به یو هارد ډیسک وي که فیل شولو فیل شوی به وي دا لږ وګوره آی تھنک دې باندې موږ ډسکشن کړی دی او میرر چې کوم دی میرر دی او پیریټي مطلب پیریټي څه ته ویلی شي ریټ 5 دا ریټ 2 دی او دا ریټ 5 دی او دا مطلب ریټ 0 دی فی الحال زه میرر 5 دا انتخابوم تاسو سمپل هم انتخابوئ څه مسله هم نشته که پیریټي هم انتخابوئ یو انتخاب کې پکې نیکسټ دا ډیر زیات مهم دی دې باندې لږ ځان پوه کړم دلته موږ سره پروویژن ټایپ دی پروویژن ټایپ څه ته ویلی شي یو موږ سره 10 دی او یو موږ سره فکس دی مخکې دې باندې زه تا پوه کوم خو زه لږ مخکې راځم نیکسټ دلته ما ته ویلی شي چې ما ته سپیس راکړه څه وکړه سپیس راکړه زه د فایل سرور ته څومره سپیس ورکوم څومره پارټیشن لیټ زه ورته ورکوم چې 500 جی بي دا لږ یاد ساته څومره 500 جی بي 500 جی بي سپیس ما ورکړو لکه لیټ زه اوس واپس دلته پریویس راشم دلته موږ سره دوه اپشن دي یو موږ سره 10 دی او یو موږ سره فکس دی دلته هم دلته یو وړوکی شان ډایګرام ډرا کوم دلته به ښه پوه شئ که زه فکس انتخاب کوم فکس کې به مسله دا وي چې ما سره لپاره فایل سرور دپاره به دلته یو پارټیشن کریټ شي یو ډیسک به کریټ شو 500 جی بي خو دا به فکسډ وي 500 جی بي بس دا سپیس اکوپای شولو که زه په دې کې ډیټا سټور کوم او که ډیټا نه سټور کوم دا سپیس اساین شولو الوکیټ شولو که زه دلته 10 انتخاب کوم 10 مطلب ډاینامیک ورته ما ورچوال ته 500 جی بي ورکړلو دا سرور لګي دې کې مطلب 50 جی بي ډیټا سټور کړله 50 جی بي 450 جی بي چې کوم دغه مطلب اخوا پرته ده لږ راځي سبای پکې 100 جی بي نور سپیس سټور کړلو خو مکمل دا سپیس به دې ته فکس به ورته اساین شوی نه وي ډاینامیک به وي بس چې کله هم راځي لږ ډیټا سټور کوي ایون 500 جی بي پورې ډیټا سټور کړله بس فکس شولو هارد ډرایو فل شولو نور ډیټا پکې نشي سټور کولی پوینټ کلیر دی څه مسله خو به نه بدي کې انشاءالله ته ما لږ پوهې که 10 څه کار کوي او فکس څه کار کوي بالکل زه راځم 10 انتخابوم صحیح شو ښه به دا چې تاسو 10 انتخاب کوئ د بل چا به هم پکې فایده وي نیکسټ سپیسیفای 500 جی بي تاسو ورکوئ څه وایي سپیس کم دی که څه وایي I think space څه مسله ورکوي anyhow دا د ما 100 جی بي ورکړلو نیکسټ ښه دلته اصلي کې 5 ټي بي موږ سره فری سپیس څومره دی 5 ټي بي دی او موږ یوز څومره کړلو 100 جی بي صحیح شو کریټ کا کلوز صحیح شو اوس که دې نه تاسو ډیسک جوړوئ ډیسک واپس تاسو هغه کلوز کړلو نیکسټ صحیح شو دلته کم یو ډیسک دی دا یو ډیسک دی ډیسک 2 دی نیکسټ انتخاب کا والیوم دی ډرایو ورته ورکړه کم ډرایو ورکړئ جی ورکړئ زه لیټ زه اخر نه سټارټ کېږم زه ورته یو ورکوم یو نیکسټ generate اما خبره ده next او create close زه زم دلته ګورم چې ما سره جی ډرایو راغلی که نه دی راغلی سوري یو ما شیر کړو که نه دا وله یو اوس دا تاسو
پراپرټي ته راشئ دا تاسو شیر کې دا به اصلي کې موږ سره شیر شولو ډیټا به دلته وي خو اصلي کې فزیکل به موږ سره په سیند کې سټور کېږي زه راځم یو بل ډرایو شیر کوم سوري دا نه دی یو بل ډیسک تاسو سوري والیوم خو نه ماته ډیسک په کار دی دا یس کا نیو ورچوال ډیسک next storage ته نیم ورکړه هغه فایل سرور و دا لیټ سي زه ورکوم DNS سرور next simple parity چې څه د زړه غواړي انتخاب که څه مسله نشته دی زه دا فکسډ ورکوم صحیح شو څومره جی بي ورکوم 50 جی بي خو به دا به فکسډ وي دا کریټ کړه صحیح شو ځکه دا کلوز کما دلته به اصلي کې موږ سره دا اپشن راځي خو زه فلحال لازم زه دا بعد کې کریټ کوم دا زموږ هغه درېیمنی سټیپس دی صحیح شو دا کلوز کړه اوس موږ څه چلو کړلو سټوریج پول هم وکړلو ډیسک هم موږ کریټ کړلو په ډیسک کې به بیا موږ څه چل کوو ډیسک نه اخوا به موږ والیوم کریټ کوو که دلته موږ لږ راشو دې باندې تاسو کلیک کوئ نیو والیوم next space next drive u this is a viewer comma v دا والا v next create دا والا close خو فاینلی دا والا او که زه اوس دلته واپس والیوم ته راشم دا اوس وګورئ زموږ والیوم راغلی دی CDUV صحیح شو اوس به موږ څه چل کوو په دې کې که تاسو د والیوم ته خپله نامه ورکولی شئ چینجز کولی شئ دا هر څه تاسو دا دې ځای نه کولی شئ نیو شیر دا تاسو شیر کولی شئ زه دلته ځم هغه زیات کوم ځای کې دا یو دا یو زه دې ځای نه شیر کوم کوم یو کویک انتخاب کا نیکسټ کا یو سپیسیفیک فولډر هم انتخابولی شئ مکمل ډرایو هم انتخابولی شئ یو نیکسټ شیر نیم څه ورکړم ټیسټ next بس permission به فول وي دا والا create close ټیسټ نامه مې ورکړله کلاینټ د زه راځم دا زه اکسس کوم dc/test فولډر مې اکسس کړلو سټوریج دا ولې نیو فولډر الی ډیټا اوس دا ډیټا زموږ کوم ځای کې سټور کیږي ډیټا ما سټور کړله دا په کوم ځای کې سټور کیږي دا موږ سره بیسیکلی په سیند کې سټور کیږي کوم ځای کې سیند کې فایل که زه لږ اسانه خلاصه تر نننی لیکچر ویم زموږ به داسې وي دلته به زموږ سیند وي مختلف سټوریج به وي دا به دلته فایل سرور سره کنیکټ وي موږ به فایل سرور ته سپیس ورکو او فایل سرور سره به دې خوا کلاینټس کنیکټ وي مختلف کلاینټس چې هر ځای نه تاسو ته راځي څه ډیټا به دلته سټور کیږي اکسس کیږي به او دا ډیټا به بیسیکلی زموږ دلته سټور کیږي اوس بیا په سیند کې موږ سره مختلف ریټ کنسپټ راځي که زه د ډیټا سنټر یو اگزامپل درکړم که تاسو دې خو ډیټا سنټر وګورئ د ګوګل والا دې کې یو هارډ ډرایو یو هارډ ډرایو څه شي مسله پکې راشي څه چلو شي هغه اتوماتیکلی سیستم په ترو باندې هغه خپله ختموي دلته بیا موږ سره د ریټ کنسپټ راغی 1 2 3 4 5 6 ډیټا یو بیک اپ 2 3 4 5 دلته هم ډیټا پرته دلته هم ډیټا پرته دلته هم ډیټا پرته لیټس سي که په دې ډیټا کې مسله راغله د ګوګل والا ډیټا سنټر والا څه کار کوي هارډ ډرایو کې مسله راشي یو ماشین وي ماشین راشي دا مکمل خپله ختم کړي اخوای کړي ختم ځکه د دې بیک اپ بل ځای کې موجود وي اګه بیا موږ ریټ 5 او ریټ 6 استعمال کړی وي د دې بیک دوباره دا موږ ریکور کولی شو دا سیمپل موږ سره څه په فایل سرور کې ایسکزي سټوریج نن لیکچر کې څه شک څه سوال څه کنفیوژن تاسو وکړه یو ډیټا سنټر ته لخیمه دل ګوګل دل راشم ګوګل
دا وګوره ډیر دا ټول موږ سره څه دي دا ټول موږ سره هارد ډرایوز لګېدلي دي او په دې کې دا وګوره که دې کې اوس یو هارد ډرایو کې مسله راشي دا دوباره داسې نه کوي چې که تن ورته راشي سیسټم په ترو باندې څه وي سیسټم په ترو باندې خپله کریش کوي اټومیټیکلي دا ټول وګوره دا موږ سره هارد ډرایوز دي خیال لرئ او دا چې دی دا موږ سره سین دی سټوریج ایریا نیټورک صحیح شو نن لپاره کافي دی انشاءالله سبا به یو نوي ټاپک سره ملاقات کوم تھینک یو